سره ده د دې سره ما مقابله ده دې د خپل کاروبار کې وګوره ما ته دې وګوره دې ته په شرم ورشي ما ته دې تاریخ معلوم دی ما ته دې کردار معلوم دی او دې راځي الیکشن بګي او دا نو خریان دا دې نو خار خلق ان شاء الله دا ټول به کابل ریور ته ورځو دې سینته به ورځو دې نو ځای خلاصو او دې ته هغه سبق ورکو چې دې ټول مریا ساتي او دا تزه